اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قدرمن اوریدن کو السلام علیکم. زیم ستاسو ورو ستاسو قربا فاروق پرچا. قدرمن اوریدن کو سرنگی چې دینه مخکې مونږ خپل او ولسی ستونزې کې کوم پروګرامونه کړی دي، تاسو به هغه پروګرامونه کتلی وي. کله ګورې نو مطلب څومره هم په ډسټرکټ کې څومره افسران دي، ضلعي افسران، که هغه ڈی پی او دی، که هغه ضلعي انتظام یا دی، که هغه صحت سره تعلق ساتي، که هغه په نور تاسو کوم قسم مسلو مسایلو سره هغه تعلق ساتي، نو هغه مونږ په خپلو سټوډیو ته راغوښتي دي او تاسو سوالات هم کړي دي. تاسو کوم قسم هم مسئلے مسائل دی نو هغه په ښه توګه سره حل شوي دي. نو نن په دې سلسله کې مونږ سره په خپل سټوډیو کې، عباسین سټوډیو کې، نن مونږ سره چیف منسٹر یوت اسمبلی میراج الدین صاحب اور ورسره سینئر منسٹر منظور خان صاحب مونږ سره موجود دي. تاسو کوم موجوده ټیم کې مونږ ته اکثر به خلکو دا فونونه کولو، باقاعدہ مونږ ته باقاعدہ ټلیفون راځي چې باقاعدہ نوجوان نسل لپاره سر تاسو داسې انتظامات کړي دي. نو نن تاسو ته مونږ دا خوش خبري درکوو چې نن مونږ سره باقاعدہ د نوجوان نسل مشر، ضلع هنګو مشر، دواړه مشران مونږ سره موجود دي. میراج الدین صاحب چې هغه پخپله چیف منسٹر یوت اسمبلی دی، اور سره ورسره مونږ نوجوان صحافی سینئر منسٹر منظور خان صاحب مونږ سره موجود دی. دې سره به مونږ خبرې اترې کوو چې په نوجوان نسل کې موجوده ټیم کې پسیل نه هنګو کې نوجوان نسل کوم طرف ته راغب شوی دی، د هغې تعلیمي مسائل څه دي، هغوی ته نوکریانو کې څه تکلیف دی، دوی هغې په باره کې څه کړي دي، څه انتظامات کړي دي، څه هلې ځلې کړي دي. نو انشاءالله دوی سره باقاعده مونږ خبرې کوو. زموږ پروګرام نوم دی اولسی ستونزې، زموږ لایو نمبر دی 09252690044. په دې باندې باقاعده تاسو مونږ ته کال کولی شو. نو منسٹر صاحب مونږ سره موجود دی، دی به تاسو باقاعده تاسو نوجوان نسل په بالخصوص تاسو کوم قسم هم کوشچن وي، سوالات وي، نو انشاءالله کوشش به کوي میراج صاحب چې تاسو ته به هغې جواب درکړي. ورسره منظور صاحب هم موجود دی. نو دواړو ته مونږ په خپل سټوډیو کې حل کلی وي. خوش آمدید جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میراج صاحب ډیره مننه، ورسره منظور صاحب تاسو هم ډیره مننه چې تاسو په یو کال باندې مونږ ته راغلې او تاسو شرکت وکړ مونږ پروګرام کې. مونږ دینه مخکې الحمدلله مونږ ډیر پروګرامونه کړي، تاسو په سیټ باندې مونږ سره ډیر غټ غټ افسران هم موجود وي، هغوی باقاعده مونږ ته سوالات جوابات هم راکوي. موجوده ټیم کې هنګو کې څومره هم مسئلے مسائل وي چې هغه کوم شعبې سره تعلق ساتي، نو هغه شعبې والا افسران باقاعده مونږ راغواړو په هر منګل پپیر پپیر ورځ باندې. نو مونږ به کوشش کوو چې تاسو سره مونږ پروګرام وکړو. هغه مقاصد د نوجوانانو والا کوم مقاصد دي، هغوی ولا څه مسئلے مسائل دي، تاسو سره مونږ هغې ښه طریقې سره ډسکس کړو. درته ووایي جی چې تاسو په خپله مشر چیف منسٹر یوت اسمبلی د دې اغراض او مقاصد څه دي، دې مقصد څه دی، تاسو کومې جذبې باندې تاسو راوتلي وو میدان ته او تاسو اوسه پورې څه حاصل کړو جی؟ ډېره ډېره مننه فاروق بھائی. پہلا خو مونږ د تاسو شکریا ادا کوو او بیا د تاسو عباسین ریډیو څومره ټیم مینجمنٹ ته د هغه هم شکریا ادا کوو. زموږ د هنګو یو تسمی ته یو داسې اعزاز میلاو شو چې هغه مو عوام ته مو مخ مخ کینولو، عوام چې کومې مسلې دي هغه اورو، د هغو جوابونه. نو دا د مو دپاره او د هنګو یو تسمی دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده. بالکل. او تاسو کوشچن وکړو هنګو یوت اسمبلی څه غرض او مقاصد دي؟ جی بالکل. هنګو یوت اسمبلی نه پہله دا پازیټیو یوت اسمبلی وه، زه به تاسو د هنګو یوت اسمبلی پہله تعارف وکړم. صحیح. چونکی مو اکټیویټیز کولې په دې کې، په هغه کې مو سره سید عدنان سکوم هغه مو وزیر الاو، نو هغه د پازیټیو یوت اسمبلی یو داسې پیک پوینټ تور سره په هنګو کې چې په هر دفتر کې د هر نوجوان پخلی باندې پازیټیو یوت اسمبلی نمام. بیا چونکې د مو کوم سینئر منسٹر و آصف علی هغه یو قرارداد پیش کړو چې دا نمامو چینج کوو، نو هغه نما دو چینج کا هنګو یوت اسمبلی کا، ځکه چې د مو ډسټرکټ نما هنګو ده. مو هنګو یوت دپاره کار کوو، هنګو خاورې دپاره کار کوو، نو مو نما چینج کا، مو دیتا نما کا هنګو یوت اسمبلی. هنګو یوت اسمبلی کوم آرز و مقاصد دی؟ دا فرسٹ پرایورٹی کی مو ٹارگیٹ یوت تا، ٹھیک ہے، مو نوجوان یو دی مو یوت اسمبلی نوم یوت تا، ٹھیک شو؟ بالکل. نو ڈیری مسئلے دسی دی تقاد یوت تو ڈسٹرکٹ ہنگو کی دی نگا حل کرنے کوشش کو، اور زیادہ تر ایمو فوکس پدیشی بندی سے مو ہنگو یوت کی پہلا اویئرنیس پیدا کو، آگے نپس دی آگا ایکٹیویٹی شروع کو. فرض کا یو اسٹوڈینٹ تھا اگر ایف ایس سی او کا، اگر کنفیوز تھا
چیر از کوم ز تلاڑ شم کوم یونیورسٹی ما تخا یا کوم فیلڈ سو الک گورا میڈیکل نہ پاتی شی ایم بی بی ایس نہ انجینئرنگ نہ پاتی شی بیگا نورو فیلڈ نو تسی او چون کی اگا سٹوڈنٹ سو کوم دی اگا بی کنفیوز وی صحیح نو دی دی پارا مودا سی اویرنس ایمو مقصد دا اس دغو سٹوڈنٹس تمو کیریئر کونسلنگ اویرنس سیشن یو کو داو صحیح طرف تغاشی سگا غلط لڑ نہ شو نیمو پہلا مقاصد تھا چمو یوت ایجوکیٹ کو کل ایجوکیٹ شی اگا پہ ہر کار سکون دغه پخ پلا منت تو میرا سر تو سو خبر او کہ یوت ایجوکیٹ یوت ایجوکیٹ خدا خو زہر خبر ہے چې تاسو ما سره کوم اهل زلی دا چنه پټی ندی مونږ تاسو ګورو الحمدللہ بیسی ته لوکل جرنالست زه تاسو اکثر پروګرامونه ګورم زه اپریشیټ هم کوم چې تاسو ماشاءالله هنګو تر وتلی میدان ته شوی او مطلب دسی کوم سرگرمیانی دی په دې کې حصہ خورو تاسو خبرو کا یوت ایجوکیٹ خو چې کله یوت ایجوکیٹ شي نو په موجوده ټیم کې منظور صاحب تبم رسم هغه نن دا کوشن کوم چون کې دا په خپل لوکل جرنالست هم د هنګو سیاست ته کا صحافت ته د دلان دي یوت ایجوکیٹ کې کته وګورې نو مطلب موجوده ټیم کې یوت ډیر بے روزګار ده مختلف ویکنسل ته اپلای کوي خو کاغذ مطلب پغې سره پیسې نه وي یا خپل سورس نه وي نو هغه اکثر نوکریان نه هغه پاتې شي نو مطلب په بل رخت هغه وړي دے بارے کے تاسو باقاعدہ سے ایم بی این اے ایم پی اے سینیٹر سرا یا مطلب مخت اسمبلی کا سر اسرا خبر کری دی چی نوجوان نسل مونگ ہنگو کی اوگر پاکستان آبادی زیادہ تر یوتھ بنے مشتمل تھا نو دے بارے کے تاسو خبر کری چی کوئی نوکریاں پہ ہنگو کی کلیام خرسی گی پیسے باقاعدہ آفر کی گی خلق تھا دے بارے کے تاسو آواز اچت کرے جی بالکل مو یوتھ ایجوکیٹ مطلب دانا چاہو تو تعلیم خبر السلام علیکم جی بالکل بالکل ڈیرا خالی جی میرا صرف منظور صرف چونکہ لوکل جرنلسٹ ہم نے باقاعدہ نوٹ کو جواب تھا انتظار کی وہ سے ان سے جواب دے کی ڈیرا بنانا ان شاء اللہ جاب کے انتظار کی وجہ سے میرا سے بتاؤ سر جاب دے میرا سے بھی مرگری فون ہو کو وہی چی ہنگو ڈگری کالج میں خطا کالج بارہ نوشی نو مطلب ڈر زیادت نالی وی اور حالات خراب ہی نو کدوئی ٹی ایم ایس سکتا اور سر رابطہ ہو کی چی مونگولا کمی مسئلے مسئل جا رہا کی جی جی کتا سو گرو یو میاش پہلا صفحی مہم شروع شوی دا پہال کے پکے کے چونکہ رولر ایریا کی چکم دی اگا اے ڈی لوکل گورنمنٹ سر دی اربن ایریا کی چکم دی اگا بیا ٹی ایم ایس سر چی نو صفحہ نے شروع دی انشاءاللہ پٹل کیم شروع دی پا ہنگو تحصیل کیم شروع دی پچھوں کے سٹیپ بائی سٹیپ پسی انشاءاللہ مو با دی دی ٹیمو سیب سر پخپلا بندے انشاءاللہ میٹنگ ہو کو دی کم زیو خیلو ڈگری کالیج نو انشاءاللہ دا لوکیشن مو نوٹ کو مصرہ منظور بھائی دا نوٹ کو انشاءاللہ مو بدا ٹی ایم او سے سارا ڈسکس کو انشاءاللہ ضرور ٹیم اگر انشاءاللہ بالکل تاسو بدا ڈسکس کو رضو جی کوسچن طرف تا سو رمکو مو کوسچن خبر کو تاسو شیئر مو نوجوان نسل ایجوکیٹ کو اگر مائنڈ ریڈی کو اگر کوم یوت مسئلے مسائل دی اگے سر حل کو تاسو رمدا کوسچن کو چے موجودہ ٹیم کی یوت بے روزگار پہ ہنگو کے ویکینسی روزی اگر یوتھ تو نہیں ملے گی بلکہ اور بلکم ڈسٹرکٹ والا کم خلق تھی منگمنی آغا مسلط سی دے بارے کے تاسو یوتھ تاسو دسے انتظامات کری دیں مو
تقریبا چار نیکسٹ تیر شعبہ ہوئے کہ ہفتے کی مو میٹنگ شو دا چیئرمین سے پکیادت کی سے عدنان پکیادت کی نو پاگر کی مو دا خبرا پل کر کری دا سا ہنگو سٹونو بندے بس صرف تی ہنگو خلقو دی ہنگو خلقو حق تا نو مو بالکل دا با انشاءاللہ نا برداشت کرو سا بل ڈسٹرک والا راشی اللہ برسی سا کلا دیما ڈسٹرک والا نہیں بیا برسی بل دا خبرا چلی گی چرا دا کمی نو کریانی دی دا خرسی گی نو انشاءاللہ پا دی منتی مو نظر دا دسی اس قسم غن رسی چورا پوری مو ہنگو یو تی سملی یو ورکرم پا دی ایکٹیو وی ان شاء اللہ داسی نوکریانی بنا دا خرسویشی نہ بے خرس کی ان شاء اللہ مو بقاعدہ پہر ڈپارٹمنٹ کے پہر نوکریانی نوکری باندھے مو نظر دا ان شاء اللہ داسی اس قسم آگاہ بنا کی گی سے نوکریانی خرسی دا دی ہنگو یو دی ہنگو خلق و حق تا نہ ان شاء اللہ دا حق پوتا مو ورکو ان شاء اللہ حق تے اور حق پوتا ورکو ڈیرا منرا جی جتا سو یو تا پر یو خوشخبری او کدا خو ظاہر خبر ہے مو دا خوشخبری ایم این اے ایم پی اے سے مو سپری نہ ورکڑی در تو منظور صاحب تانا بو کرسچن کو پخپلا نوجوان صحافی ہوں میں پہاڑ سے بڑے نظیر دے مختلف دفتر و تزی رضی در تو نن صاحب موجودہ ٹائم کے پہانگو کے یوت تپارا غٹے مسئلے دا سی کمی مسئلے دی چی اگا یوت تپارا دی پخپلا دی بنتا نظر ہم دے ڈیرا مننا فاروق صاحب یوت حوالے سرا چتا کم سوال وکو دے یعنی ٹول نا غٹا مسئلہ چکم ادے ہنگو کی یوت تپارا دا ایجوکیشن نے بالکل والے ہنگو کی ایجوکیشن ریشو کم وہ گرو نگا پانچ نہ لان دے ریشو دے یعنی بالکل ایجوکیشن چتا نہ پہنگو کے یہ اوکس کے ہنگو کی ایف ایس سی وہ کی نودل تنا بار لڑ سی پاتے نہ لے کے چی سی تعلیم حاصل کو کہا یا ہنگو تک پلا یونیورسٹی راشی یو خ تعلیم راشی یو خ ٹیچران راشی خ قابل نو انگو تعلیم بغیر سرا مخ کلاڑ شی دین علاوہ کم دے مختلف لکا اس چرنگ تعلیم خبر ہم وکا تعلیم سے وہ ایف ایس سی وکی نو بیا فارغ شی اندر سے فلتو کرون کے لگا شی مصروف شی آگا نشو طرف تلاڑ شی آئیس طرف تلاڑ شی چرسو طرف تلاڑ شی نو دا غٹ مسئلی دی نو دا مو کم مشران دی مو تا دا مو ور تا ریکویسٹن کو مو ور سا خبرین کری با کہ دا میٹنگو نا مو دوسر سٹارٹ تی سی دا ہنگو نو جوان دا پارا البتہ مخبل دی کہ اویرنیس پروگرام نم کڑی دی چے ہنگو نوجوان دا پارا دا کم ایجوکیشن نگا دی دا کسی دا حل کی اور دین علاوہ نور کم آئیس پروگر آئیس دا پارا آئیس غو کم نشی کئی کنا غد آگا کم دی اویرنیس حل کی ہم مسئلے آگا کی نو دا مسئلے دی مسئلے ہو دیر زیادی وہ بس رو رو سٹیپ بائی سٹیپ کم مچون کم مو طرف نکی کی غاب مو کم منظور صاحب خلق و تاثر ڈر زیاد امیدوں دی ذکر چی ہنگو کی دا منگ یو فخر سر کو چی دا سی نوجوان نسل دا پاسی دلے دے چی آغا نوجوان نسل دا پارا مدسکا والغواری نو یقینا خبر دا دے چی پا دے کی تاثر دا ہر ہنگو والا با پیدا حق بلکہ ہر پاکستانی تاثر ساتھ دیر کی اور سمن احمد زمان مشران دی چی آغای پا تاثر سر آغای سر ملاکاتونا ہوکو رضو بجی تاثر کو مخبر ہوکا میرا صاحب آئیس نن سبا یو ډیر اهم ایشو جوړ شوی دی په یونیورسټي کې په کالجونو کې مختلف ټایپ کې دا آئیس استعمالي کې دا انسان زندگی نن سبا مکمل تباہ کړي په هنګو کې کاو ګورینو مطلب هنګو هم په ټاپ باندې روان دي مختلف تاسو په خپل ضلع تل تحصیل تل سره تعلق هم ساتو تحصیل تل کې کاو ګورینو هیروین کولیام دي چرس کولیام دي آئیس کولیام دي سره سره هنګو تاسو سره تړلی خبره دے بارے کی تاسو انتظامی سارا پولیس سارا دا سچا خبر کری دے سارا دا مکم شمان دی دا نوجوان نسل سا دینا دا تباہی نبچ جی بالکل مو پا دی باندے سیشنیم کری دی ہنگو ڈگری کالج کی اونو مختلف زین کی مو پا دی آئیس خلاف منشیات خلاف مو اویرنے سیشنیم کری دی بقیدہ سو مدامخ کی ماتا سکلا چیف منسٹر جوڑ شو نو بیا مو ڈی پیو سب سارا پا دی باندے میٹنگ ہم کرو سو مو ٹارگیٹ دادا سے مو دی ہنگو نا منشیات ختم کو صحیح چونکہ دا صرف دی ہنگو یوت اسمبلی کار نہ تھا بالکل سزو سویم سے ہنگو یوت اسمبلی پر اپاسی دا ٹول منشیات اگر دا ختم کی خدا نہ ممکن دا کلا مو ڈپارٹمنٹ سر عوام عوام ڈپارٹمنٹ سر خپل کی تڑلی وی خپل کی مرست کی نو بیوگا شے ختمی صحیح ٹھیک تھا خو چونکہ زبدا ہم سے ڈپارٹمنٹ ولم لگ اغشتا زکس مکلا بو لیدو پا پیخوار کی بو نیوز کی راولو زی پا پیخوار کی آئیس شروع شو پی اسلام آباد کی شروع شو نمود سے حیران ہو سی دا آئیس دیسی شے
پغا اوس د سیو خراغ لو ساغه د مو کور تا د مو هنګو تر غوی دی نن سبا هنګو پټاک کلا د دې کې به قاعده مونږ دې په باره کې خبرې کوو یو کال به خو دې تاسو خبرې کوو جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی رسو کو کوم زنه جی مونږ د هنګو مرکز مو له طرف نه خبرې کوو خو جی تاسو ته کوشن شته دی جی سرنگی جی تاسو چار نو پنځه بجې کې کوم دا پروگرام مې جوړ کړی دی جی جی د یوټیوب د دې مین فیشن باندې او تاسو د کوم سره دی منظور خان دے مو پروگرام دے نوجوان نسل پر بارے کی چھ نوجوان نسل تا نن سبا چھ مسئلے مسائل دی نوجوان نسل کم نشے طرف تا متوجہ شوے دے نوجوان تا نو کلین نے ملے گی نو پدی حوالے سر منگا خبر ہے طریقو تاسو چھ کوشن سٹڈی جی ما یوت نا منسٹر سر نو تاسو کوشچن کولای شو باقاعدہ چیف منسٹر سے میراج الدین صاحب تاسو کوشچن اوری جی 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 بالکل دیکھ کوشچن والے تو انشاءاللہ انتظار کی وہ سے جواب ادھر کیجیے تھا چونکہ الڈی دی بارے کی خبر ہے تری وہ میرا صرف دا خبر ہے وہ کہ انشاءاللہ زب ہنگو کم ویکنسی دی کم جاب روزی نو دا بدا ہنگو خلق حق بھی او کچرتا دا ہنگو خلق تدا ملا ہونا شنو یقیناً ڈر غٹ احتجاج بھائی یوتھ کم یوتھ میں اسمبلی رے پدے کہ باقاعدہ احتجاج کی جی میرا صاحب خبر رضو جی آئس ببارے کی چونکہ ہنگو کے دا یو غٹا ایشو دے غٹا مسئلہ دا چی دا غار دن سبا موجودہ نکم نوجوان نسل دے دا پنشاور لائک آئس شو ہیروین شو چر شو کل یام پا ہنگو پٹل پا ڈسٹرک ہنگو کی خرسی گی ددی صدباب بسی بھی اس کو موجودہ ٹائم کے دا باقاعدہ ہر کور کور ترور رسیدو اسکولوں ترور رسیدو یونیورسٹیاں ترور رسیدو آگاہی مہم تاسو سمرا کرے دے ما خو جی تصویر سے مو مخی سیشن کی مخی کم کبینٹو چیف منسٹر عدنان سکمو اگر ٹائم کی اویرنس سیشن ہم شویو اس چونکہ مو ڈی پی ایس ایف سرم پدی منتی میٹنگ شو دا ما سرم کبینٹ ٹول ممبرز مو نو انشاءاللہ 10-15 دن کے بھی انشاءاللہ مو کو دی منشیات خلاف بیا روز بیا روی شتی گو سپا ہنگو پٹل او دو ابی سیٹی کی پمو واک واک اویرنس واک اغنا علاوہ بمو انسٹیٹیوٹ کی خاص کر زکا سدا سٹوڈنٹ سکم دی اگا دیر زیاد آئیس استعمال کی نو پا انسٹیٹیوٹ کی کیمپس شو یا ڈگری کالیج شو ٹل ڈگری کالیج شو نو پا دی کبو انشاءاللہ مو 10-15 ڈیز کے بمو اویرنس سیشنی کو وزا بدا ویم فاروق بھائی د نارکوٹکس کومه اداره جوړه شوې ده زخم چې دا بس ده اسی تنخواني وخلي بالکل اسی پورا کته پهل خود دی غوښه چې د آیس رسی کوم زين بالکل حکومت ستا باندې رچی سور رچی پغه کې زه به دایم پورا ز یو ان لیگل کار نشم کوي کله ما سره ډپارټمنټ نوی جوړ ڈپارٹمنٹ والا کسان ما سر نوی جوڑ نزد بالکل لگا کار نشک کر بالکل اسے کلا ڈپارٹمنٹ پر اکی انوال بھی آو نو بیا خاما خار سکی گی ہر سکی ریشی بالکل ہمو بداوی سو نارکوٹکس والا سرم انشاءاللہ مو با میٹنگ کو اور ڈی پیو سیب بو بھی انشاءاللہ مو بدا بیا دی اویرنس زر تا زر انشاءاللہ شروع کو او زدا پولیس ڈپارٹمنٹ تم خاص کم نارکوٹکس والا تم خاص کم کبازی مو غلقاوری خدای دا پارا دیتا سو بچیم
اللہ دینے کی اللہ دینے کی سبق دی تا بچائے آج شروع کی نتا تا بس فیل کی گی نن کتا ڈپٹائی کئے دیتا فرض جڑی گی ستا بورا بلا مین ایشو سدا کلا یو منشات فروش ہونی سی کلا چی مونگ منشات سر خبری شروع کنو کال مینز کی راشی کال بخلو زکا خلق تا سو دیر پہ انتظار کی دی ما تا دیر کافی ٹیم ہے کلو نا شروع جی اسلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی رور سو کو کم سے نا چیف منسٹر امیر اج الدین صاحب اور سر سینئر منسٹر منظور خان مونگ سرا موجود تھے پاباسین ریڈیو کے عام اور اولاست حکم دے مختلف کالر ہم کی گی ٹیلی فون ہم کی گی مسئلے مسائل زیادہ تر مسائل زیادہ تر خلق شکم دے آگاہ فون پہ دے بانی کہی چی دا ہنگو خلق کو لکم نوکریانی دی اگر باہر ڈسٹرکٹ والا آؤٹ ڈسٹرکٹ والا خلق رضی مونگ بنے اگر نوکریانی خرچی گی دیکھیے خود چونکہ تب حیثیت یوں مشر ہم یہ تاسو دے کسے کردار ادا کرے فاروق صاحب اول خبر خدا دی کہ مونگ الحمدللہ پتی پنڈے سے انکار کرے دے پیپل ورک فائم کرے دے اور پلس جیسے نا مونگ میں سلم شری جی صحیح مونگ کی جیسا سا تیرا اسمان سی پہلے جی کم اجلاس کرے اور کیا ممتا کمنٹ لکھر یو جیرا سباہر جی کم خلق کیا آز مونگ ہنگو کی نوکری نوکری ملا کی کیا گئی تھا صحیح وہ پتی کی ما خبر ہے یہ خبر خدا دی کہ پیش دی کہ زارہ جی کم مونگ تسوس مشہور ہم چاہیے باہر مونگ سپورٹ کریو تو ہم وہ مشہور تھا ہم
امن د پاره مونږ د خبره کوم مونږ د خبره مور اعظم په میټینګ کې کړی دا چې اوله کې مشران نن صاحب ډیره مهرباني چې تاسو ډیره مفید مشورې راکړې. تاسو نن موږ ماشاء الله میراج صاحب هم په داغ لګیر په دې سلسله کې موږ سره خبرې کی او سره منظور صاحب هم دی. نو ان شاء الله په پبلک ډیره مهرباني. ان شاء الله کوشش وکړو چې تاسو بقاعده مونږ بره غواړو خپل استودیو ته بقاعده به تاسو څومره هم یو چې کوم مسئله مسائل دي تاسو بقاعده هغه مونږ را غواړو. ان شاء الله نن مونږ تاسو چیف منسٹر را غوښتی دی بیا به تاسو ته ان شاء الله موقع درکړو. مونږ ته بقاعده خلکو بقاعده اپیل کړی چې نوجوان نسل له کوم ارکان دي اراکین دي یو تي سیمو دغه کسان را غواړو. نو نن ان شاء الله تاسو ته مونږ موقع درکړی دی. مونږ به کوشش کوو چې میاشتې دوباره کې تاسو دوباره بیا را غواړو. تاسو کومې مفیدې مشورې ورکړي ان شاء الله مونږ به کوشش کوو تاسو مشورې باندې بقاعده مونږ عمل کوو. کوم نوجوان نسل دی میراج صاحب تاسو کوم چیرمین صاحب عدنان صاحب دې ډېرې ښې مشورې ورکړي. خو رزو به کوشچنو طرف ته دوباره کومې کوشچنې دي آیسو بلې کې تاسو خبره وکړه چې دې کې بقاعده مونږ انتظام یې سره خبرې اترې هم کړي دي. بقاعده څومره هم پولیس والا کسان دي ایس ایچ اوګان دي دې سره مو خبرې کړي دي اویرنس پروګرامونه هم شوي دي. دا راته وویل چې تاسو د کوم یونین دی یوت
دی حوالے سره تاسو په دې کې تاسو کوم خلکو کې اویرنس لپاره تاسو ته څه کړي دي خلکو ته دا لږ تاسو ډیټیل کو ایکسپلین کو چیرې مطلب موږ تاسو کوم یونین دی د څه مقاصد دا خلک تاسو خبرو کوم مقاصد ما دینه علاوه تاسو نور په هغه کې څه اکټیویټیز کړي دي نو هغه تاسو وایي. نو خو په هغه خاور باندې زه کله چیف منسٹر جوړ شوم نو ما پہلا هغه دا اوس مو پہلا خپل ممبرس د هغه یو تسم جوړا دا ایجوکیټ کو صحیح لکه مختلف ټاپکس باندې مو د تا ویرې د ټریننګ وکړو څه دی غدي پر مو سره ټرینر راغلو اسلام آباد نه یو کوشن بم یو ټلیفون و چت کو بیا تاسو را بیا خبرې کو جی اسلام علیکم. اسلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی رو سو کوم زنه زید صاحب ہر کلے ہے تو یہ پروگرام کی صحیح صحیح زید صاحب میرا تاسو باقاعدہ کوشچن واورېدو ډېر زبردست کوشچن موږ دینه مخکې هم دا کوشچن سره موږ ډسکس کړی دی انتظار کې اوس ان شاء الله جواب درکړي. د هنګو فوکل پر هنګو پریس کلب فوکل پرسن زاهد مصری خان هغه دا کوشچن وکړو چې نوکریانې چې کومې دي هنګو خلکو نوکریانې یو چا به ماسټر کړی وي هغه غریبان هم لګیا دي خپل ایج کور کولو دپاره کلاس فور ته اپلای کوي چې رما کلاس فور کې وشي خو هغه په باوجود هم هغه هم ناخوانده خلک دي چې هغوی حالانکه مډل تعلیم هم نه وي پرایمري تعلیم هم نه وي خو هغه برتی شي وایي چې منسٹر صاحب ته موږ دا ریکویسټ کوو چې دې باره کې د آواز اوچت. جی بالکل پہلا خدا دا چھ مدا نی چھ دا چا حق بھی اگتا بخفل حق ملا بھی صحیح ٹکتا کتا سو جدلی بھی پا سوشل میڈیا مجھے سوری زمخ کی دے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی مز ڈسٹرک والا نرسنگ پوسٹونو بلکل کسی پوسٹونو بلکل چھ پاگے کی ٹولو نزیاد پوسٹونو کمو آگا دے سوات خلق سوات خلق ٹک شو خدا دے سوشل میڈیا پزور دی یوت پزور لکا کرمی والا یوت لگے شو اگے خپل کرم دے پار آواز وچت کو جوڑ والا لگے شو اگے خپل آواز وچت کو دے وزیرستان والا لگے شو اگے خپل آواز وچت کو سب مرز ڈسٹرکٹ کی لوکل کسانو حق تے نو پکار دے سدی تا دا لوکل کسانو تا دا خپل حق ویر کر صحیح ٹھیک شو او زبا کا خبر نہ کو سکوم منسٹر سیب کڑی دا چٹولو نزیات تھی پلیانی پ ملکن ڈویژن نشی وی بالکل نو دا بالکل غلط خبر دا چې دا چا حق تا نو ان شاء الله هغه ته به حق ملاویږي خو مودایو دا د صرف د هم یو تسم دي کار نه دا د هر یو شهري کار دا د هر یو هنګوال کار دا کوم کس د هنګو سره مین لري محبت لري په دې زړه کې د هنګو خلکو درد لري نو بیا به هر کس راوځي نو ان شاء الله کده سي څه دیزل کوم کلاس فور ایجوکیشن کی ویکنسیانی راوتلی وي نو ان شاء الله به زرت زرب پوسټینګ کیږي نو مو چیئرمین صاحب نن مو تا کړو ډایریکشن کړو چې تاسو لاړ شو او ڈی او صاحب سره ملاو شو چې د کوم کس حق می مو سره ورش نه کوچا د کوم کس حق وی حق حقدار ته خپل حق ملاو شي ادروایز کا دی
پیسو بغمان دی یا نو کرے خرچ شوی او مت ثبوت لاس تراغلو نو بیا دی خلاف آواز وچ تو بمو پریس کلب میں ختم ان شاء اللہ مظاہری کو او کوم انتظامیہ دی اگے تبن کو کتل تم خبر نہ شو ری دی نو بیا مو چو ان شاء اللہ مخ کی و چور سٹیپ مو خستای شو نو غو ان شاء اللہ مو کو خو مو دا ریکویسٹ کو چې دی ہنگو عوام سکوم ددا چې مو پس بیک اپ کی وی نو ان شاء اللہ مو بیا میرا صرف کلونا مسلسل روان دی اور کلونا بہ کوشش کو چی کم اخلو زکا چی منگو تاسو نا خبر یو باسو یو گھنٹے ٹیم یو گھنٹے مسلسل کلونا ڈیر زیادتی ماتا پا موبائل پا دیر دریم امالی بنی یو بل کالبم بیو اخلو بیو کلونا سٹاپ کو بیو تاسو نا خبری کو زکا چی ٹیم مو سرا انتہائی شارٹ تے پھول مو سرا 15-20 منٹ پاتی دی جی اسلام علیکم وعلیکم سلام جی رور سو کو کم زیرن جی جاوید صاحب تاسو ته کوشچن شته مننه جی مننه جی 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 بالکل بالکل منسٹر صاحب چیف منسٹر صاحب تاسو نے کوشچن وارے دو ان شاء اللہ انتظار کی وسیع جواب دے گی جی ان شاء اللہ جواب کدبن اور جن کو زمنگ پروگرام نم دے اولسی ستن سے نن منگ سرا ملما چیف منسٹر یوتھ اسمبلی میراج الدین صاحب و سرا و سرا نوجوان صحافی سینئر منسٹر منظور خان منگ سرا پخبل اسٹوڈیو کی موجود دی تاسو ڈیرا ملنا چاہے تاسو مسلسل کم کرنا شروع کری دی چونکہ ٹائم منگ سرا شارٹ یو گھنٹہ ٹائم بھی میراج صاحب ہم دا خبروں کا یو گھنٹہ خود زیادہ ٹائم دے ہو مو تبیر سے کل ہم دا بس رکھے نو سن مو تو تاسو بالکل پتہ مون لگی چھ یو گھنٹہ بڑے نظر دے رشی باقاعدہ تاسو کو میسجونا شروع کری تاسو کم کرنا شروع کری دی منگ میں کوشش کروں چاہیے ان شاء اللہ میراج صاحب دوبارہ نیکسٹ بیا مولا غواړو چونکہ پخبل ہنگو کے دیدہ پہ یو کل بنے دا غریب منگتا رور اسیدو دی زن حاضر کو دی منگ شکریہ ادا کو کوشچن یہ بکو کو کوس منگ ادا کوشش کروں چاہیے منگ بکلنا اخلو خو ډیر کم بخلو ٹرائی منگ سرا انتہائی شارٹ تھے دا بہ سرا خبر کو منظور صاحب بالکل غلے ناستے دینا بم دا تاپوسو نہ کو چی منظور صاحب نن سبا موجودہ نوجوانان سکوم دی تاسو کو خبر ہو چی تعلیم تعلیم سرا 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 آخر نور دسے سب مسائل دی چی آغا پخی تو گے سرا حل چی مسائل خبر ہو وقتی ماں در تو کہ مسائل ہو ڈیر دی دین علاوہ لکا کما اس اکثر کولون رچی نو کری والی صحیح دا ایجوکیشن کی کما اس پریویس نو کری رکلی دا دا ہنگو عوام انفارمیشن کی ذرا ولم آلریڈی مو ڈی او سیب سارا میٹنگ شو ڈیر نائس انسان دی اگر ویلو چھ دا کم سیٹو نا دی کے زیادہ تر چکم دی کٹی دی لکا چا سکول تا زیور کڑے دی آگو تا ایک کلاس فور نو کری ور کڑی یا کم ورسا بھی والد سے بھی غو وفات سے بھی غز امن زیادہ تر قدی او کم تر چکم دی بیغ کے میرٹ پاندی نو دا میرٹ پل کم دی دخ کے مسائل رگلی دی اکثر مت دا شکایت ملے گی سوشل میڈیا باندھے نوکریاں نے خرچی کی ہو پمین فارم بنی مت دس چوک نہ رچی مت ثبوت سرا راشی دا نوکری خارچہ شو دا شو مو بغن امان نہ اخلو باقاعدہ آر یو شیغ خلاف مو کروائی کوم ان شاء اللہ اگر نہ بغن نوکری تھی لگا سرنگ مو چیئرمین سے خبر ہی وکے ہو مت پفرنٹ پانی راشی ہو مت خپل یو پروف را کی سدی من دا شین ڈیمانڈ کرے دین علاوہ مسائل کو ڈیر دی متوس طویلو لکہ ہنگو کی کم دی سپورٹ ایکٹیویٹی ماشاء اللہ اس کو ڈیر خیر روانے شوے ہنگو نوجوان سے کم دی اس ورو رو یعنی میدان تر وزی دین علاوہ ایجوکیشن میں زیادہ تر کار شروع کرے دے ایجوکیشن
زیادہ تر حل شي او دین علاوه حکم دې مو د خپل هیلث حواله سره یو خبرې کوم چې یعنی هسپتال کې ډی ایچ کیو هسپتال وکسي کې تحصیل هسپتال وکسي نو زیادہ تر هو اس کو مسئلے اور کی ډیر ہلکی ہو پورا منظور سے پر تپ خپل جرنالسٹ میں کل کی خبر یو کا وای کی حق چینا جاتا ہے مانگا نہیں جاتا یقینا خبر ہے ز پخپل بیگا ہم ہسپتال تلاڑو مدا گرا مال سنتا مخمختی پہنگو ہسپتال کی یو ٹی ٹی انجیکشن چدا ما باہر ولا گولو یو ٹی ٹی انجیکشن چکل اتا تنے ملے ویگی پرے وجی بنے ما یوت بنے ما ڈر فخر دے تا سو مشر بنے ما فخر دے زدا غون مچ دنن سوم رحم مسئلے مسائل دی بالخصوص د ہنگو مسائل دیو بارے کی کل کی خبر یو کا نن مون سر کوم لنکو ندی دا بکدا تا ال حکم ہم اوری د ہنگو مسائل چکو مدی دا بیا مو کی بار بار نہ ملے ویگی وای چھ مو کا صرف یوزل رزی بگا ہسپتال تے زلانو ما پخپلے ما ایکسیڈنٹ کڑے زو گرزے دنے ما مخمخ لسنا تا مخمخ تی یقین وکا زا ہسپتال کم ٹی ٹی انجیکشن دے زا دا ما باہر ولا گورو زکا چی پہنگو ہسپتال کی یو ٹی ٹی انجیکشن نہ ملے ویگی سور جے مخی زما پخپلا کول ور پسینے کی تکلیف شو دے ہسپتال دا چی کلانا نو ایسی جی کم ایسی جی ولا کم کاغذ دے آگے ہسپتال ولا دا خبرو کچی موسرا کاغذ نشتا نو تا اندازہ ولا گو چی آگا خلق چی کم مولا خلق کم حقوق دی عربون روپے پا دی ترازی مو گیس ریلی کم فنڈ دے دا کم چی تلارو نور موجودہ ٹائم کی کم فنڈ اسی دے کم سے تلاڑو مونگ یو ہنگو ہسپتال چی کم نے چاہا کہ ٹی ٹی انجیکشن یو ای سی جی کاغذ نہ ملے گی نور بہ اگر مریض تھا سیشے سیشے ملو شی بالکل ما ہوتا تھا دا خبر ہوا کہ چدا مسائل دیر زیاد تھی ہنگو کی مولا گیا یوں مرور سٹیپ بائی سٹیپ مودی سخی جن دا لکہ چرنگی موسیا من خبر ہوا کہ مو چیئرمین ہوا کہ صرف دا ہنگو یوت اسمبلی زیموری نہ دے بالکل سم مرو ویچات شو پکار خدای مو ہنگو کم عوام دے ٹول دا شہر ویچات شو پل حق کو ہو دا نمو حق تے ڈپارٹمنٹ طرف ہنگو کی ماتا یو ڈپارٹمنٹ ٹھیک ماتا واٹس اپ مندی میسجوں رسی ہسپتال حوالے سے ڈاکٹر اگا آپریشن کے 8 مہینے 6 مہینے 7 مہینے ٹائم ورتے بالکل سب غدا سے 8 مہینے بغا دا تکلیف برداشت کی ہسپتال تا سرکاری ہسپتال تا ویلے خلق رسی غریبان خلق رسی بنداری دی اگا سی زکہ پدی وجہ بنے گورا خلق تا سن ڈر زیاد امیدوں دی مسلسل کالونا شروع دی ما دوڑا موبائل بنے رنگوں ہم شروع دی میسجوں ہم خلق مختلف گوری خلق یقیناً کوم سره تاسو سره هم دومره وس نشته خو تاسو وس مطابق چې کوم ده تاسو دا هم کولای شو چې هیلث منیسټر سره ملاقات وکړو ځکه چې هنګو یو داسې ضلع ده چې هغه بالکل یتیم او بې اسره پاتې ده هنګو خلق چې کوم دي هغه په دې تمه منې دي ګوره بدلون غواړي بدلون غلي بدلون بدلون ټایم کې مونږ هنګو خلق ډېر تباه شو ډېر ذلیل شو مختلفو خلکو په ویکنسی باندې فون وکړو ټلیفون وکړو په نوکریانو باندې فون وکړو صحت باندې دغه حال ده ایجوکیشن دغه حال ده مختلف کلیام چرس آیس کلیام ملوېږي دا چونکہ تاسو خبر ہو کچھ تاسو یوت یوت نہ ہٹ کے تب بیسیت یو عام انسان ہم یہ ماشاء اللہ یو خپل کریکٹر دے پا ہنگو ضلع کے ذرا دسو خوڑی سیرا مطلب ہنگو دا پرا سکول پکار دو مخو ذرا دا بوڑی زدہ کمی مسئلی دی دا ٹھولی ختم شی تو چونکہ دا با نممکن ہے نشی اور فیوچر کی خاص کر دی ما یوت طرف تر جہان دیر دا زب دی ہنگو یوت تا یو خوشخبری ورکوم دی تاسو پا پلیٹ فارم نا چا انشاءاللہ ستمبر اینڈ یا اکتوبر کی با دی کامیاب جوان پروگرام یو ممبر برسی دی ہنگو یوت اسیملی پا نگرانی کی با مو انشاءاللہ یو خیستا پروگرام کو سب اگر کی با مو دی ہنگو یوت رگوڑو اوپن انویٹیشن بھی انشاءاللہ اگر با مو ڈیٹ انشاءاللہ بے فیکس کو میں اتا ستم ہوئی تا سبم پریڈو ماں دی داو چلو انشاءاللہ گورا دی یوت دی پارا دی عمران خان چا سٹیپ پیچھت کری دی بلکل لکا لون اس پیر کئی کنا صحیح خو بد قسمت ایسرا پا ہنگو کی یو کزدسی نیشتا چا غل کامیاب جوان پروگرام نا لول پر خستی اگا نا مستفید شو گئی صحیح نو دی دی پارا مو دی کامیاب جوان پروگرام سکم نیشنل یوت کونسل جوڑ شو دی اگا ممبر تا مو انویٹیشن ورکڑا دا نوغا مو سر بھی انشاءاللہ رچی صحیح پا دی حوالے سر باغا سیشن کی سیارا تا سو بو لون تا سنگی اپلائی کاو سنگی بلان رکھالو چا طریقی سر بکی گی نو دام یو خس ٹیپ تا زفیم سو دا مو یود دی پارا اچھات کرا دا
او بل دمو فیوچر کې ان شاء الله قریب بالکل دغه کوشن هم تاسو نه کومه دغه کوشن به بقاعده ما چا سرټن پوینټ نوٹ کړی دي چې هنګو یو ټی سیملی ا پلان به سی فیوچر پلان می اکټیویټیز به سی وی دا تاسو موږ سره شیر کوم جی جی دا دمو هنګو یو ټی سیملی پلان دا او ان شاء الله بیا به مو سو دی همیونټی طرف ته سر پګل کې به مو سره هر مسلک فرض کا مذہب والا ہندو شو سکھ شو کرسچن شو مسلم کمیونٹی شو دینا بمو یو تروشی تو یو گیدرنگ بتو پسمانے ٹاپ کے ڈسٹرکٹ انتظام کو تو ان شاء اللہ ندا بمو کو ادی منتیہ کو سمو دی ہنگو دی پار ٹھیک شو مو ٹول انسانان یو نو پکار دا سمو ہنگو دی پار ٹول یو شو یو دی ہنگو یو دی پار یو شو اور دسی سب ڈیزائن کو سکتا دی ہنگو یو تا فائدہ ہونا ہو رہا نو بل مو ڈی سی سب سر دام ڈسکس کریو سو دے ہنگو دی پارا آڈیٹوریم پکار دا ہنگو یوت دی پارا کتو گوری اس یو ڈائریکٹریٹ جوڑ شو دا ہر ڈسٹرکٹ یوت آفیسر بھی بالکل نو پاگا اگر سر مو ڈی سی دینا خبر کرا دا سپا ہنگو کی پکار دا سی یوت آڈیٹوریم جوڑ شی پیو پبلک لیبریری جوڑ شی دا دیر ضروری دی بالکل انشاءاللہ نور مخ کی ایکٹیویٹیز بکو میرا صرف دا گواتی خو ما سر بکدا ایم پی ایس ایب ہم کڑی ویتا سو پا کرسی بنی میں ناس تو ایم پی ایس ایب ما تا دولو چیران قریب دغه دغه کو خو وای چی وادی وادی وی او حقیقت حقیقت وی در ته وی جی چونکه موږ سره ټایم او شارټ شو خلق مسلسل کرونا شروع کړی کوشش وکړو چې کال بنا خو تاسو به خبرې کو تاسو کوم فیوچر پلاننګ بیان کو ته تاسو ان شاء الله باقاعده هر کمیونټی نه باقاعده کسا خلو کی به تاسو هغه اویرنس سیستم شروع کو ډیره مننه جی چې تاسو هغه کو دین علاوه تاسو کوم بل خبرو کې کامیاب نوجوان کوم هغه پروګرام دی دا هم تاسو شروع کو موجودہ ٹائم کی کرونا کم وار شروع دے یوت کی ہم ظاہر خبر دے چاہے کہ تاسو اویرنس حوالے سرا اکثر دے کہ خلق وہی چیرا انجیکشن حکومت دا نقصان دی دی وہی چیرا خلق پکی مرکی گی یوت تب تا کرونا حوالے سرا پیغام ورکے زیادہ تر بالکل دا فگانی چلی گی سیرا دا نقصان دی دی دا ٹک نہ دی چونکہ دیمو خلق مقدر تا پہلا خبر ہوگا سو پہلا بمو اخپل خلق کی ایجوکیشن رول اویرنس پر رول ٹھیک تا کل یوشی پاتشتونا خود طرح طرح کی افواہ پلو کی گی تو یوشی نے بخبار نہیں بھی ٹھیک شو کل چا دیتا ملک آرمی آگا ویکسینیشن کی آیا دا نقصانی دیا بالکل ٹھیک شو زکا سا آرمی خود دیمو حفاظت پا دی ملک حفاظت پا دی ٹھیک شو نو آرمی خود سوک نہ مڑی خود دفو کالو کی ٹول آرمی ختم کی دا بسے کی گئی بالکل خود زیم چا دا مو کو غم کری دی دیمو ممبرز لگیا دی سبا بل سبا و توغو کی بڑا بس خیل کی دیمو ہنگوی تسمی ممبرز اگا وین ڈیمانڈ ہم کرا دا نا انشاءاللہ مو پا نگرنی کی بدا ویکسینیشن ہم کی گی ٹول عوام تا ٹول ہنگو عوام تا دا مو درپاس کو اس ویکسینیشن دو کی مخبر کری دی صبحی حکومت تا سورا سمرا مرستا دی جی صبحی حکومت خمو سرا بالکل مرستا نشتا نشتا ٹک شو دکا سا کلا دیمو منتخب نمائندگان دی نوغو سرا مو یو میٹنگ شو منسٹر ظہور شاکر صاحب سرا نوغو تا مو خپل سکوم ہنگ ویت اسمبلی آرز مقاصد دی کوم پلان دا اگا مو سرا ڈسکس کردیو خوچون کی اگا نپس بیا مو غی سرا میٹنگ ندر شو نو دسی ایم این اے صاحب سکوم دا اگا چون کی نن سبا بیمار دا لاجا پتا روخ صحت نصیب کی ٹول ہنگو عوام تا درخواست کو سغتی پر از دوگانی کئی اور بل ایم پی ایس ایف سرا چپیسل سیف سرا دی مو نستائی شوا دا خو چون کی مو غوڑو دا سب پازیٹیو کرو نا بوشی ٹھیک شو نو پدی کی دمو سرا منتخب کن نمائندگان دی پکار دا چی دا مو سپورٹ کی صحیح زکر سے کلا ایوا ایشو دا نزتا تا ایشو روی چی توم اقا حلکوانی بتا دیتا دا منتخب نمائندگانو کار کار دا جی بالکل دا خمتا تا سنتیا جوڑا کار بالکل اس فرس کا کالون روان دی سیرا دا ایشو دا ایشو دا سدما سنتی دی پاره تی صحیح یو بل بیا مهری کی بل مرګری کلم کړه شما بچای دی په اسی پی کې دی هغه انجینیر ان کړه دی زه خو زه غوړم ما چی غټ ګریجویټ ته تعلیم یافته دی او زوایم چی هغه په هنګو کې کارو کی زګه زغه په خپل هنګوالې مزه په فخر محسوس کوم چې میراج به دا کوشن مانه به هریږي نو هغه هم دا کوشن جی بالکل د سه ډیر کسان دی ایجوکیټډ دی الحمدلله لکه مو چیرمین سی ویلو په هنګو کې د ټیلنټ کمې نشته بالکل خو چون کې پلیټ فارم ورتا نه د ملو شو نو هغه وجه دا ځکه کی نو کا سن ډبلیو کی وی یا د سه پبلک هیلث کی کوم ډپارټمنټ کې مو وی کین سی روزي نو په کار دي چې اپلای وکي
په میرټ باندې پروي نو ان شاء الله مونږ یو دانا ټول به ان شاء الله مو سپورټ کوو. نن سبا ما ته یو میسج راغلو دی هنګونه 10 کسان په مول کې سلیکټ شوی دي. ٹھیک شو. خو هغه کوم کرک کی یا سایډ باندې دي هغه جوائننګ کړه ده. خو چونکی دا هیډ افیس سره کوم کسان سلیکټ شوی دي چې مهینو نه هغه ته همدا یې کرونا ده کرونا ده کرونا ده هغه واجه منتی هغه کسان جوائننګ نه کوي. دا کسان ډیر زیات تنگ شو چې دی نورو ډیسټریکو والا کوم کسان دي هغه جوائننګ کړه ده په هیډ افیس کې. خو چونکی دی هنګو والا کوم کسان دي کینڈیڈیٹس دي هغه ته یې کرونا ده نو په کار خدا ده چې دی ټولو لپاره کرونا په ان شاء الله دي هغه به مو ڈی سی سره هم ډسکس کوو. بیا به مو مول کوم اعلی حکام دي یا منتخب نمائندگان دي هغه سره به هم دا ډسکس کوو ځکه چې دا د هنګو حق ته د هنګو والا کسان دي نو د دوی لپاره به ان شاء الله مو هر ممکن کوشش کوو ستا وشي. صحیح. سم ملګرو میسیجونه هم کړي دي وایي چې پکار دے تاسو ٹائم زیاد کو میرات سے منظور صاحب جان سے رکھے نو چون کے ڈیڑھ گھنٹے مسائل دی پیو گھنٹے کے دا مسائل نہ حل کی گی. یقیناً مسائل خود زیادتی ہو مونگ پروگرام چون کے ٹائم شارٹ پی یو گھنٹہ ٹائم ہی ان شاء اللہ میرات صاحب سرما خبر ہوں کا نہ بہ ان شاء اللہ نیکسٹ منتھ کے دوبارہ نہ بیارہ غور دیتا بہ تکلیف اور کو ان شاء اللہ دو بیا چکم کرکردگی کری ہوئی سو دو ینگ نسل تا پارا سکڑی اگر بیا ہم دو نہ مونگ تپسونا کو شارٹ کٹ لی آخر پیغام بہ یو تو پارا منظور صاحب تاسو سبر کو یوب تو پارا وزا دا پیغام ورکوم خپل ځان مطلب دا دے دا غلط کرون نو ساتو سایڈ تای کو دا آئیس نشی دا پریک دو دی پزے کتا سو سپورٹس کی خپل ایکٹیویٹی سٹارٹ کو یا دین علاوہ بل سے کار شروع کو کور دا پارا یعنی پلار مٹ جوڑ شو والی کا یو کس نشی شی نو غد جان سر خپل کور تبا کئی او کتب یا غن علاوہ سپورٹس تلاڑی یا خپل پلار مٹ جوڑ شوی کار دا شروع کو نو تا سر با پلان خپل مطمئن شی چا زوی مشتا دی کسابا اختین خاص تاو شو نو دا ستیشی ما کم فیملی دی نو دا ز کم ما ټول نوجوانان رون دی نو ټول تخواستی دا نشونه منشیات نه ځان لري وسط. صحیح. او بل مرات سے بو کایو کس غوړی یوت کی دی جو نوجوان نسل دی هغه تاسو رټ کې دل غوړی هغه به طریقہ کار سی او د سره سره د کوېشن سره سره چون کی ټایم شارټ ته مختلف کوېشن هم ډیر زیات روان دي کارونه مسلسل روان دي یو منټ موږ سره پاتې دی په یو منټ کې مکمل عوام ته یوت ته هم پیغام ورکړي کوم موجوده دي کې یوت ته هغه تاسو نه کوم توقعات دي هغه توقعات تاسو هغه کومې کوشتنې هم وکړي آلریډي کوشتنې هم شوي دي دې په برې کې تاسو اخره پیغام به څه ورکړ غواړو. بالکل د هنګو یوت اسمبلی سکوم ممبرز دي پہلا خبر زدان سه هنګو یوت اسمبلی ممبرز سکوم ډپارټمنټ تم سي الحمدلله په هر ډپارټمنټ کې هنګو یوت اسمبلی یو نماز. صحیح. نو دغه کوم کار دی پہلا خدا دے چا کار به اجتماعی وی پرسنلی بنای مو دا ټولو ته انسټرکشن کړی دی چې دا هم وی تی سیم لی به خپل ذات د پاره نه استعمالو بلکې دا به د کمیونټي د خپل علاقې د پاره استعمالو کوم افیس تم چې سی سم اسلام لري هغه نو کوم افسران دی متعلقه نغور سره ډیر کوپریشن کوي سورا هم دی هنګو عوام دا کاغو دی هنګو یو تی سیم نه خوشحال وی مطمئن وی دی هغه اکټیویټیز نه چونکی دی مو پازیټیو اکټیویټیز دی مو پازیټیو اکټیویټی کو نو ځکه مو ته ټول خر ریسپانس کوي. صحیح. نو غو مو منظور سه بو سره رابطہ کی نو غو دی ممبرشپ حواله سره بدور تک غو یو کی کوم ملګری پوسټ کړه دا باقی دی مو ټول تا دروازه کولاو دی دی هنګو مشران مخ کی مور پسې. صحیح. نو ان شاء الله دی امن دی پارا دی هنګو دی پارا دی هنګو یود دی پارا مو هر ممکن کوشش کو زیات نه زیات کومي مسلې دی خاص کر یود والا کاغا په نو کرای کی دی کاغا په سپورټس لیول باندې په ایجوکیشن لیول باندې نو ان شاء الله هغه مو حل کوونی کوشش ډیر مننه تاسو ته بر کوونو چیف منیسټر یو تی سیم دی مېرا جودین سی ور سره سینیئر منیسټر او نوجوان صحافي منظور خان سی بو چونکی ټیم مونږ سره انتهایی شاټ او تاسو مسلسل کوم کلونه کیدو ان شاء الله مونږ به کوشش کوو چې دوباره نیکسټ پروګرام کې بیا به ان شاء الله مونږ تاسو کوم خبرې وکړو چې را میراث به دوباره بیا راغړو. ان شاء الله مونږ به کوشش کوو چې میراث به دوباره بیا راغړو تاسو مخ مخ کوو. نو اوس فلحال مونږ ته اجازه ترکه بل پروګرام کې به دوباره بیا حاضرېږو. د خدای پامان.